السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د جیم آنلاین زده کړو اکیډمۍ د کمپیوټر د مایکروسافت آفیس ټولګي درنو زده کوونکو امید لرم چې ټول برک روغ یاست. درنو زده کوونکو لکه څنګه چې مو په تیر لیکچر کې د مایکروسافت آفیس ایم ایس ورډ په انټروډکشن باندې لیکچر جوړ کړی و، نو دا دفعه موږ به د مایکروسافت آفیس ایم ایس ورډ په اوپن کېدلو لیکچر برابرو چې څنګه کولی شو چې ایم ایس ورډ پروګرام خلاص کړو. د دې ترڅنګ بیا په داخل کې د ده په بیکګراوند باندې موږ او تاسې لیکچر لرو. لومړی هر کله چې غواړو موږ مایکروسافت ورډ پروګرام خلاص کړو نو موږ د کومو طریقو څخه استفاده کولی شو. لومړی طریقه هغه داسې ده چې راځو فایل منو ته او له دې نه وروسته بیا موږ او تاسې ډایرکټ همدلته موږ سره موجود دی، په ده باندې رایټ کلیک کوو. کله مو چې په ده باندې کلیک وکړه نو موږ سره مایکروسافت آفیس ایم ایس ورډ څنګه کېږي اوپن کېږي. بیا بلینک ډاکومنټ په ده باندې به تاسې کلیک وکړئ او آفیس صفحه به درسره خلاصه شي. دې اوله طریقه ده. دومه طریقه داسې ده چې وینډوز بټن او آر تاسې پریس نیسئ، دلته بیا وین ورډ تاسې لیکئ، وین ورډ، او بیا انټر هم که انټر هم چې هر کله که بیا دلته تاسې ته څنګه کېږي صفحه خلاصېږي. درنو زده کوونکو دا دومه طریقه ده. درېیمه طریقه یې داسې ده چې تاسې دلته مینو ته راځئ او په مینو کې به فایلز ته راځئ، آل فایلز ته راځئ او په دې کې بیا تاسې مس آفیس انتخابوئ، مایکروسافت آفیس 2014، او په دې کې بیا تاسې مایکروسافت ورډ انتخابوئ. دا درېیمه طریقه ده. څلورمه طریقه یې درنو زده کوونکو داسې ده چې کله دا تاسې فایل ته راغلی بیا آل اپس ته لاړئ، دلته یا دلته تیار شته دی، زه دا ورته یم پن ټو ټاسک بار. دلته وګورئ د دې ځای نه زه کولی شم لنډ طریقه باندې دا څنګه کړمه خلاص کړمه. دی بله طریقه ده. پنځمه طریقه د مایکروسافت آفیس د خلاصولو لپاره هغه موږ داسې لرو چې په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک کوو، نیو ته راځو او هر کله چې بیا نیو ته رالو موږ تاسې دلته مایکروسافت ورډ ډاکومنټ اخلو. ورډ ډاکومنټ مو چې واخیسته په ده باندې ډبل کلیک کوو، هر کله مو چې ډبل کلیک پرې وکړو موږ سره دا صفحه څنګه کېږي اوپن کېږي. دی شپږمه طریقه شوه. اوومه طریقه یې همداسې ده چې وینډوز آر ته راغلی بیا به تاسې دلته براوزر ته راشئ، براوز کې به تاسې بیا سی ډرایو انتخاب کړئ. په سی ډرایو کې تاسې بیا کولی شئ سی ډرایو ته چې کله راغلی یوزر فایل ته به راشئ، په دې کې به مایکروسافت آفیس انتخاب کړئ، بیا دې کې آفیس 15 او په دې کې به تاسې وین ورډ واخلئ او دا به اوپن کړئ او بیا به دې ځای نه اوکې کړئ. دې ځای نه به تاسې سره آفیس پروګرام څنګه شي خلاص شي. دغه اووه طریقې وي د مایکروسافت آفیس د خلاصولو. راځو مایکروسافت آفیس ایم ایس ورډ مونږ خلاصوو یا ایم ایس ورډ مونږ خلاصوو. رایټ کلیک پې کوم، هر کله مو چې ایم ایس ورډ خلاص کړه دلته ما سره ریسنټ فایل ښیي. دا هغه فایلونه دي چې ما مخکې څنګه کړي دي، ما خلاص کړي وو او ما پکې کار کړی دی. دې ته ویل کېږي ټمپلیټس. دا هغه دی چې د ایم ایس ورډ کله دوی ترتیب کوو یا ایم ایس آفیس یې جوړوو هغوی تیار دلته ځینې ټمپلیټ ورکړي دي یا په ساده اصطلاح باندې ځینې نمونې ورکړي دي چې د دې څخه تاسې استفاده کولی شئ. فرض مثال زه د کتاب لپاره یو ټمپلیټ اخلم، نو ګورئ د ریپورټ لپاره یو ټمپلیټ دوی دلته جوړ کړی دی. دغه ټمپلیټ کې تاسې کولی شئ بیا ایډیټینګ وکړئ. زه ورته لیکم چې دلته تاسې خپل لیکل کولی شئ. دا لیکل تاسې کولی شئ وران کړئ او بیا پر ځای خپل لیکل ولیکئ. زه که ولیکم منتلی ریپورټ، نو تاسې کولی شئ خپل لیکل دلته څنګه کوئ ځای پر ځای کوئ. بیا لږ تاسې څنګه کوئ کوچني کوئ. دا وګورئ تاسې کولی شئ خپل لیکل بیا دلته وکړئ. نو نمونه یې ورکړې ده، د نمونې څخه تاسې استفاده کولی شئ. زه ورته نه مې دی پکار ده، بیرته ایم ایس ورډ خلاصوم. دې کې مختلف فایلونه دي، مختلف ټمپلیټ دي چې تاسې کولی شئ استفاده ترې وکړئ.
کو بیا هم کوم یو ټمپلیټ دلته موجود نو نو تاسې به دلته سرچ ته راشئ او سرچ کې کله چې در سره د انټرنیټ موجود وي په سرچ باندې به کلیک وکړئ او کلیک نه وروسته به تاسو سره دلته هر ټمپلیټ مو چې په کار وي هماغه به سرچ کړئ او بیا به تاسو ته راشئ بلانک ډاکومنټ ته راځو مونږ ځان سره ایم ایس ورډ پروګرام څنګه کوو خلاصوو هر کله چې ایم ایس ورډ پروګرام مونږ خلاص کړ له هغه نه وروسته مونږ سره دا د ایم ایس ورډ پروګرام بیکګراوند دی کاري صفحه ده لومړی دلته دا مونږ سره کلوز بټن ده دا ریسټور ډاون دی د تر څنګه دا مینیمایز کیږي په د باندې ریسټور ډاون کیږي وړوکی کیږي بیرته په د باندې ریسټور مګزیمایز کیږي د دې تر څنګه دا کویک اکسس ټول بار دی چې ځینې کمانډونه دي چې هغې ته موږ تاسې باید زر لاسرسی ولرو وګورئ دلته زه نیو کمانډ اضافه کوم که چیرې موږ تاسې په یو دفتر کې کار کوو او هر وارې موږ دا زموږ ستاسې دا دفتر کې صفحه زر پکارېږي دا ګوره موږ صفحه زر اوس پکارېږي زه بیا دلته فایل ته راځم او نیو ته راځم او نیو کې بلانک ډاکومنټ اخلم نو ما سره دا لانجه بیخي څنګه کېږي زیاتېږي نو تاسې به داسې کار وکړئ چې هوم ته به راشئ البته پاس کویک اکسس ټول بار ته نیو به واخلئ او په نیو باندې چې کلیک کوئ تاسې سره به صفحه خلاصېږي که چیرې نور کمانډونه اخلئ ایمیل هم کولی شئ تاسې واخلئ کویک پرنټ هم کولی شئ تاسې واخلئ اوپن هم کولی شئ تاسې واخلئ د دې تر څنګه نورم بیا مور کمانډس هم اخیستلی شئ په دې مور کمانډس باندې تاسې کلیک وکړئ ګورئ چې کوم یو کمانډس تاسې نه په کار ایمیل نه دی په کار دا ورته یم زه دې خوا کړم دا هم تاسې کولی شئ دې خوا څنګه کوئ راولئ ریموف یې کړئ چې ریموف شو دې طرف ته راځي ایمیل دلته رالی زه ورته یم کویک پرنټ ریموف یې کړه دا هم دلته څنګه کېږي کویک پرنټ دلته راځي دلته موږ سره رالی زه ورته یم دا د پکچر کمانډ دی دا ور اضافه کړه دا به موږ سره دلته اضافه شي هغه نه وروسته دا باید تاسې اوکې کړئ چې اوکې هم که دلته وګورئ د هغه پر ځای موږ سره د پکچر کمانډ څنګه کېږي بیا اضافه کېږي دلته پکچر کمانډ به تاسې وګورئ او به موږ سره څنګه شوی وي اضافه شوی وي نو د دې لارې کولی شو بل وایي شو بلو د ریبن دلته د ریبن نه ښکته ښایي دلته وګورئ دا د ریبن څخه څنګه ښایي ښکته ښایي زه ورته یم بیرته ابف د ریبن که ابف د ریبن مطلب د ریبن د پاسې که هلته بیا راغلي دې ته ویل کېږي ډاکومنټ 2 دلته د ورډ نوم لیکل کېږي د فایل نوم لیکل کېږي چې دغه فایل کوم نوم لري دلته چې صفحو تعداد ښایي سټیټس بار د موږ سره چې یو صفحه ده په اوله صفحه کې ته څنګه ولاړې د دې تر څنګه دلته ورډس ښایي چې څو کلمې تاسې لیکلي که زه ورته وایم چې ما اوس څو کلمې لیکلي دي تا به ووایي چې تا څو کلمې لیکلي وایي تاسې لیکلي دي 478 ورډس مې لیکلي په یوه صفحه کې ژبه چې ده انګلیش لینګویج ده دلته ځینې فارمټونه دي دا ریډ موډ دی چې یوازې تاسې لیکل کولی شئ او د دې کې تغییر نشي راوړی دا پرنټ لیاوټ دی چې دلته د پرنټ لیاوټ ته څنګه کېږي برابرېږي او دا ویب لیاوټ دی چې د ویب لیاوټ ته څنګه کېږي دا برابرېږي عموم کې مونږ تاسې په پرنټ لیاوټ کې ساتو دا زوم ان دی او زوم آف دی دا زوم ان او زوم آوټ نو په دغه باندې صفحه تاسې هم زوم کولی شئ او په دې باندې بیرته زوم ان کولی شئ تاسې چې هر کله په دې باندې پوه شوئ دا موږ سره ریبن دي او بیا دا چې د دې ریبن کمانډ دی بیا هر ریبن چې دی خپل ګروپ لري لکه کلپ بورډ ګروپ دی فنډ ګروپ دی پاراګراف ګروپ دی سټایل دی ایډیټینګ دی بیا هر ګروپ چې خپل کمانډونه لري چې هغه بیا په تفصیل سره موږ تاسې وایو بیا دلته چې هر کله موږ او تاسې دغه بشپړ که فایل ته راځو او فایل کې موږ سره ځینې خبرې دي لومړی په فایل باندې چې کله تاسې کلیک وکړه دلته پراپرټیز درته دغه ښایي پراپرټیز کې ښایي چې سیز نات سیټ سیف یټ تر اوسه دا وایي فایل چې دی در سره ثبت نه دی زه ورته یم ثبت یې کړه ته براوز ته راځم او براوز کې بیا ورته یم چې دا ما ته په ډیسکټاپ باندې څنګه کړه ثبت کړه او دا ما سره د جیم په نامه ثبت کړه اوکې به یې کوي چې هر کله اوکې شو فایل ته به راشي درته به ووایي چې ثبت 11.8 KB سایز لري یوه صفحه ده ورس 428 ورس لري ټوټل ایډیټینګ ټایم 3 منټه نیولی ټایټل چې دی تر اوسه ټایټل مونږ نه دی ورکړی پاس ټایټل ورکولو کې ټیکس هم نه لري کمنټس هم تر اوسه نه لري ریلیټډ ډیټس چې دی لاس موډیفاید چې دی ټوډے 3 او 23 او کریټډ چې دی ټوډے
3 دی پرنټ شوی لا تر اوسه نه دی ریلیټډ پیپل چې دی هغه تاسې ته ښایي او لاست موډیفاید بای او ریلیټډ ډاکومنټس دي دلته موږ او تاسې وایو پروټیکټ ډاکومنټ پروټیکټ خپله ساتلو ته وایي څنګه کولی شو موږ او تاسې ځینې اسنادونه مهم وي او هغه ته لاک ورکوو نو هغې ځینه چې هر کله لاک ورکوو موږ انکرپټ ویت پاسورډ دلته په ده باندې کلیک کوو زه ورته پاسورډ ورکوم اوکې کوم بیا پاسورډ ورکوم او بیا ورته اوکې کوم هر کله چې دا اوکې کو کلوز کوم او سب کوم زه چې اوس دا هم کلوز کوم دا موږ سره هغه صفحې دي چې مخکې خلاص شوي دي دلته چې جیم ته زه راځم او کلیک پې کوم او باندې پاسورډ غواړي ځکه دغه فایل ما څنګه کړی لاک کړی دی دا د مهمو اسنادونه چې وي هغه فایلونه تاسې کولی شئ لاک کړئ که چیرې دا لاک تاسې غلط ورکوئ نو تاسې ته به ووایي چې د پاسورډ از انکریکټ ورک ناٹ اوپن د ډاکومنټ یوزر انجینر فواد سیدي .gim.docx شو هیلپ ته به راشئ او دا به تاسې ته هغه هیلپ وښایي چې باید تاسې څه وکړئ اوکې ته به یې کوئ تاسې بیا به کلوز کوئ تاسې به دا کلوز کوئ بیا به راشئ ډبل کلیک به پرې وکړئ پاسورډ به ورکوئ او انټر به یې کوئ فایل به تاسې سره خلاص شي دا د فایل ته چې کله رالی انفو ته به راشئ او بیا غواړئ وباسئ ترېنه بیا ورته به پاسورډ ورکوئ اوکې به کړئ دې نه به پاسورډ څنګه شي بیا ختم شي او پاسورډ چې ختموئ دا به اوکې کړئ اوکې پاسورډ څنګه شو موږ سره ختم شو دې لارې تاسې کولی شئ پاسورډ څنګه کوئ ورکوئ دلته څنګه inspect document before publishing the file be aware that it contains document properties in author's name version دي موږ سره د نیو په واسطه تاسې کولی شئ نوې صفحه واخلئ درنو زده کوونکو تاسې ته بهتره معلومه ده چې دغه کلاس زموږ د دوه میاشتو ده نو کوشش کوو چې ډېر زیات موضوعات څنګه کړو په یو لیکچر کې ځای پر ځای کړو نیو ډاکومنټ کې تاسې کولی شئ نیو کې تاسې دلته ټیپلیټ واخلئ یا نوې صفحه واخلئ اوپن کې چې هغه فایلونه چې تاسې مخکې څنګه کړي وي خلاص کړي وي هغه تاسې ته څنګه کوئ اوپن کوئ دلته وګورئ دا ما د یو سایټ نه معلومات راغیستي دي هغه سایټ معلومات ما پرونو خلاص کړي وو نو هغه ماته څنګه کوئ اوپن کوئ بیا فایل ته راشئ تاسې سیب کې تاسې کولی شئ همدا معلومات څنګه کوئ سیب کړئ سیبس کې همدا معلومات تاسې په بل نوم باندې او په هماغه ځای کې ثبت کولی شئ ډیسکټاپ ته راشئ زه ورته یم دا ما سره د FDS په نامه ثبت کړه په کوم ځای باندې په ډیسکټاپ باندې دا به سیو کوي هماغه معلومات تاسې سره دوباره هم څنګه کېږي سیو کېږي له هغه وروسته پرنټ دی د پرنټ په هکله بیا وروسته په تفصیل سره مونږ خبرې کوو چې څنګه کولی شو مونږ یو صفحه څنګه کوو پرنټ کوو هغه بیا آخرې خبرې دي کله چې مونږ ویو ته ورسېدلو پرنټ لیاوټ او دغلته ځینې کمانډونه هم راځي بیا په تفصیل سره وایو د دې تر څنګه شیر دی کولی شئ د خپل ایمیل د لارې انوایټ پیپل که ایمیل د لارې تاسې کولی شئ دغه فایل بل ته ولیږئ ایکسپورټ هم دا دی چې کریټ PDF فایل یا جوړئ یا بل فایل تاسې څنګه کوئ جوړوئ د دې تر څنګ فایل ته چې کله راشئ تاسې کلوز په واسطه دا صفحه تاسې سره څنګه کېږي کلوز کېږي زه ورته یم میس اف کوره ته بیا ډبل کلیک پې کوم بیا خالي ورقه اخلم خالي ورقه مې چې واخیستله هغه نه وروسته فایل ته راځم او کلوز په واسطه بیا کلوز کېږي بیا دلته اکاونټ دی اکاونټ کې تاسې کولی شئ دلته تیمز وټاکئ رایټ ګری چې دی یا ډارک ګری دا وګورئ تیمز تاسې کولی شئ د دې ځای نه څنګه کوئ وټاکئ بیا sign into office get your documents from anywhere by signing in the office your experience just gets better and more personalized on every device you use تاسې کولی شئ د مایکروسافټ آفیس یوزر ځان ته جوړ کړئ د کې اکاونټ جوړ کړئ بیا هر ځای تاسې کولی شئ هغه اوپن کړئ او آپشن کې موږ سره ځینې مختلفې خبرې دي چې هغه بیا موږ آخره کې څنګه کوو چې ځینې مهمې خبرې دي کې کومې دي دا موږ سره د مایکروسافټ آفیس ورډ ځینې مهم کمانډونه وو چې ما تاسو ته وویل د اوپن کېدلو طریقه یې وه د تر څنګه فایلونه راتلونکې اونۍ به مونږ بیا په راتلونکې اونۍ کې نن چې دوشنبه ده راتلونکي ساعت کې چې هر کله زمونږ وو په هوم مینو نه به مونږ شروع کوو هوم مینو به مکمله وایو بیا انسرټ ډیزاین پیج لاوټ تر څو په دغه 2 میاشتو کې مونږ دغه کلاس څنګه کوو په ټاکلي وخت سره پای ته ورسوو
بیا هم له ټولو ډیره مننه. کورمودان خوشحاله اوسئ په دې هیله چې درس ستاسې د خوښې وړ وګرځي او یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ، بیا د نورو ملګرو سره شریک کړئ، ویډیو تر اخره وګورئ. ډیره مننه کورمودان. ښه وخت ولرئ.